زمان ما شما را غټی گئی ته موږ څخه 2 روپے چینی ګران شو ارزان شو دا ورته خې عمران خان غل نه دی کنه صفا سړی دی نور خو ټول غل دی دا خو ځان له پیسې رحمان خو زغل ولی نه دی خو غړ غل دی دا امریکای او دا غي چکم نه چپلاسین چکم دی تک ډیزل دی او دا نور چکم دی سره دا د وزیر دمو وزیر اعظم دومره دی دا وګوره دا ته وګوره که ته میډیا وګوره کنه زمونږ عمران خان چې نشي په ګوته خبرې کوي او دی ته نشي ولاړی لکه د مړغینجا نواز شریف ته کوشي زرداری نواز شریف او ډیزل دی اغل دی او غلامی را ته به غور کاری پښتون یم غلامی را ته به غور کاری پښتون یم د دنیا نه په دې ټکی خپه ده زه بخپله د مدرسې سټوډنټ نیم پنځمه درجه ویم څوک وایي چې مولانا فضل الرحمن چې کم دی دا ولا دا عالم دی دا عالم نه دی عالمان هغه ته وایي چې هغه درسونه کوي دا وایي موږ اسلام غواړو دا اسلام نه غواړي دا اسلام آباد غواړي سلام جی نوم دې څه وکم زمانم زید الله دې خپل دلته سبق ویم اف سی زما کلیئر ده او دې کال لیټر ته تیاری کوم موږ راو ته سټډنټانه په دې روزه کې هزانم تکلیف کې چول ز بیسیکلی ډیر سر تعلق ساتم د حکومت موږ ته منظور ده ډیر والا خو جمعه اسلامي سره ته سکه جمعه اسلامي دې غم خلک او لوټه او په دې باندې مطلب غولي موږ یو آزاد قوم یو خو مایند سیټ سره راو ته موږ یو خپل لایف جوړو یو خپل بچو ته مستقبل جوړو دا خلک موږ دوکا کوي کوم حکومت راځي پینشن موږ ته زیاتې کیږي بجټ سرکاري خلکو ته ورکوي مطلب هغه موږ نه دي پکار موږ یو خو مایند سیټ پکار دی یو حکومت موږ جوړول پکار دی سبا زموږ ماشومان راغټی گئی ته موږ څخه 2 روپے چینی ګران شو ارزان شو دا به ورته خو موږ یو خپل لاس میسج جوړ کول غواړو بر دنیا ته چې موږ یو خو تکړه او یو خو مهنت خلک یو ځکه چې موږ نه رچانې یریږو ټیلنټ کمې موږ کې نشته چې کم نر پښتون ګوري کم کس ګوري یا پښتون هیسټری وي مخکې به وي موږ له پکار دا موږ ته د حکومت نه منظور دی شبا شریف باندې یار مطلب دا چې موږ ته مهنګایي منظوره ده خو غلامي نه ده د سر سترګ باندې موږ ته منظوره مهنګایي نه ده منظوره دا کوم حکومت چې دی د تاسو سلو مورګوي دی له موږ دا خو دا سره حکومت نه دا خو غلطي ټوله دا خو ټول غلطي موږ خو خالي عمران خان منو دا دې موږ له واپس راشي مونږ عمران خان مونږ مونږ بل یو قسم نه مونږ عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد نه ولې مونږ عمران خان سو وجوهات عمران خان غل نه دی کنه صفا سړی دی نور خو ټول غل دی دا خو ځان له پیسې رحمان خو زغل ولې نه دی خو غړ غل دی دی زلې یې سره خو د دې غلو مشره مو زغل غل نه مړه ولې نه دی خو غړ غل دی دیو د لاس خو پاکستان ته باشو هدي حکومت راشي نو پاکستان به غرق شي مطلب تاسو دا چې تاسو عمران خان سره ولاړی او دا حکومت تاسو ته ایکسپټ نه قبلو نه نه قبلو دا مونږ نه قبلو بسم الله الرحمن الرحیم عمران خان چې په کومه طریقه وېستو د ډېر قرضې ته او کو ډېر ظلم او کو طریقه باندې دا چا وېستو دا امریکای او دا غي چې کوم نه چپلاسین چې کوم دی تک ډیزل دی او دا نور چې کوم دی سره دا قسم دی لوټه لوټه تاسو څه غواړئ مطلب نو دا د حکومت موږ نه غواړو شبا شریف پاین چې کم دی دوه کیسه دي یو 16 ارب روپۍ کیسه ده یو 8000 ارب روپۍ کیسه ده نو یا ته خپل سوچو کای دوه غټ غټ کیسه ده هغه بوزم موږ شریک کای دا موږ منو خو یې ډېر مهنتي کیسه مو پاکستان مو عمران خان تبا کړو په سلورو کالو کې وایي نو د عمران خان خبره دا ده کنه چې هغه الحمدلله کانو اکانومي برابر کړه د تعالی مثال در کومه یو دیک دغه ځ دیک په خومه نیمه تا ورسېدو صحیح شو ته کچلا کوس کې دیک بخیږي زمونږ 15 کال حکومت د عمران خان 15 کال ټیم ورکول پکار دي دا چې کنه دریم کال حکومت د ټو سیستم برابر شو د یک دم ادمي اعتماد راوسته بس دا موږ نه منو نو دا د کومه طریقه شو د حکومت له سن نوم ورسور کوم حکومت دا حکومت سن دا امپورټډ حکومت بالکل امپورټډ کوم ځای دا امریکای نه والله تاسو ما څنګه ناجیه زه کوم یار لکه اسی لوخ ما ته وړه کوي کنه یار مونږ سره جذباتي مرګره موجود دي تاسو څه وایي بس بس سره راغی جلسې لا زه جلسې لا دی لا راغلی ما چې کوم د ډیزلی چې ناس دي دا د وزیر دمو وزیر اعظم دومره دي دا وګوره دا ته وګوره که ته میډیا وګوره کنه زمونږ عمران خان چې نشي په ګوته خبرې کوي او دی ته نشي ولاړی لکه د مړغینجا هلکه صحیح خبرې خو کوه کنه سیده خبرې خو کوه کنه مونږ عجزي اختیار ځکه چې مونږ غلامان یو څوک عجزي اختیار دا دغه شیبا شریف وایي چې مونږ د امریکای غلامان یو سوالګر یو بیکارین یو اے ربا اسانه ته ویما
په بینده زرم دا وړو ټوله نه دا دا قبولوم خدا نواز شریف حکومت نه قبولو امریکای غلامی نه منم غلامی نه والله کې منم دا مرګي عمر سوې ټوله خلونه یو سو غړی تاسو زدا غوړم چې عمران خان دی واپس راشي دی ولی کوس کړی دی دا غلطی سو دا غلطی دا بچ په پاکستان د لک پترخې کو ته غلطی وا ته په ایشیا ملکونو کې نه سبا پاکستان ټاپ ته اجيږي بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين زدا هو يسدينم ده كم زيدا زدا كورمي جنسي ما كورمي جنسي نه رغليما زدا عمران خان سپورټر يما دلته عمران خان جلسه لا خاص رغليم د غلو چې کم ده د غلو دا غره رغليما د خلاف رغليما د عمران خان جلسه لا د غلو د خلاف رغليم په کار دي نواز شریف ته خوشي زرداري نواز شریف او ډیزلي د اغله دي دا د دې حکومت مونږ نه منو دا د امریکای غلامان دي د امریکای غلامی مونږ نه منو وعلیکم السلام جلسه لراغی تا جی جلسه درالو سل لراغی مطلب سمک وای غلامی را ته به غور کاری پختونیم غلامی را ته به غور کاری پختونیم د دنیا نه بدې ټکی خپدا زه د دې لپاره رالم رالم د باجول نه زه بخپل د مدرسې سټوډنټ نیم پنځمه درجه وایم خاص د دې لپاره رالم چې منګه د امریکای غلامی مولانا صاحب د استاد د مدرسې والا د پنځمه درجه کې دی تاسو کته شي خوای زه د ایشا توحید او سنت سره تعلق ساتم او صرف د دې لپاره رالم چې منګه د امریکای غلامی نه کو او څوک وای چې مولانا فضل الرحمن چې کم دی دا ولا دا عالم دی دا عالم نه دی عالمان هغه ته وای چې هغه درسونه کوي دا وای منګه اسلام غواړو دا اسلام نه واړي دا اسلام آباد واړي هر ديزل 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 سن والا یو شوی دی د خپل سوالال دی نظرداری سوالال دی پنجاب والا نواب شریف سوالال دی او موږ بوختانه یو شو خپل عمران خان ته ودریګو عمران خان پاکستان تحریک انصاف هغه طالبان له سمې سره جوړ کې جاډو به کې پراته دي هغه له دا میسج جوړ کوم چې تاسو په دې علیمان دوکان نشي علیمان دی نه دي او تاسو د عمران خان سره ودرې غو دا اسلام غواړي دا د قران قانون غواړي او موږ تاسو ورڅخه بنره ودرېګو پس پیره جامه باندې تیر نه وځي